السلام علیکم. زم ستاسو ورور ستاسو ملګری عزیر جان. نظم بدر سر شریکوم د حضرت علی حضرت صاحب. د نظم عنوان دی رخصتی. خپل کور پردم مسافرې لزما، پردی وطن د مزدورې لزما. سترګې دی وچې کړه رخصت راکا، مورې روانې مې اجازت راکا. خپل کور پردم مسافرې لزما، پردی وطن ته مزدورې لزما. سترګې دی وچې کړه رخصت راکا، مورې روانې مې اجازت راکا. داسې چې اوښکې دی په مخ بهیږي، په سپینه ږیره دی مداجي جړیږي. داسې چې اوښکې دی په مخ بهیږي، په سپینه ږیره مداجي جړیږي. ما ته د دې کوره وتل به ګران شي، مورې سعودي ته رسېدل به ګران شي. هغه ارمان دی د زړه هم پوره شو، د کشر زوی واده دی هم پوره شو. هغه ارمان دی د زړه هم پوره شو، د کشر زوی واده دی هم پوره شو. دغه قرضې هم لنډول غواړي، د جدایۍ غم بزغمل غواړي. مورې د 3 کالو دپاره وځم، زم د سعودي په ورکه لاره وځم. دغه قرضې هم لنډول غواړي، د جدایۍ غم بزغمل غواړي. مورې د 3 کالو دپاره وځم، زم د سعودي په ورکه لاره وځم. په دواړه مخه په تندي مې ښکل کا، بیا که در یاد شم بچي مې ښکل کا. په دواړه مخه په تندي مې ښکل کا، بیا که در یاد شم بچي مې ښکل کا. مور مې ویل زما نادان بچیا، مسافرۍ کې بندیوان بچیا. اوښکې ودرو مخ ودرېږي چرته، زویه لیمو کې مې ټینګېږي چرته. دغه خبرې په ما چارې وکړې، زما په مخ هم ښکلارې وکړې. دغه خبرې په ما چارې وکړې، زما په مخ هم ښکلارې وکړې. مخ مې ته واړو په تادې ووتم، د خپله کوره په توندې ووتم. مخ مې ته واړو په تادې ووتم، د خپله کوره په توندې ووتم. ډیر ناکامۍ او بې وسۍ راوستم، ډیر ناکامۍ او بې وسۍ راوستم. حسرته دلته مجبورۍ راوستم، حسرته دلته مجبورۍ راوستم. والسلام.